د اسلامي امارات ویان په ترکیه کې د عالمانو او مدارسو غورځنګ په غونډه کې وایي چې په افغانستان کې د نجونو پاتې ښوونځي به حتمي پرانیستل کیږي. ذبیح الله مجاهد وایي چې سرپرست حکومت د نجونو لپاره درسي ټولګي، تدریسي کوونکي او ترانسپورتي خدمات چمتو کوي. یو شمیر دینی عالمان هم پر دې باور باندې دي چې له زده کړو د نجونو لرې کول شرعي توجیه نه لري. درنو لیدونکو سلامونه، ستړي ماشی، تاسو ته دی خبرې ګوري. زه فرید الله محمد یم. د نن شپې په بحث کې را سره درانه میلمانه دي د سیاسي چارو کارپوه ډاکټر نذیر احمد زای صاحب، همداشان د سیاسي چارو کارپوه قاضي حسن حقیار صاحب، او په څو شیبو کې به هم را سره د سیاسي چارو کارپوه مفتي اجمل سالار صاحب یو ځای شي. درنو میلمنو ستړي مسی ډاکټر صاحب، له تاسو څخه به پیل وکړو. د اسلامي امارات د ویان ښاغلي ذبیح الله مجاهد دغه څرګندونې ته په څه سترګه باندې باید وکتل سي؟ نجونو مکاتب حتمي خلاصېدونکي دي بلکې په سیستم باندې کار روان دي. بسم الله الرحمن الرحیم. په پیل کې تاسو ته قدرمن حقیار صاحب او د طلوع نیوز درنو لیدونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم. وعلیکم السلام. په ترکیه کې د اسلامي علماو کومه غونډه چې روانه ده، او په هغه کې د اسلامي امارت په استازیتوب ذبیح الله مجاهد صاحب ګډون کړی ده. دغه خبرې رسنیو راواخیستلې. د ښوونځیو په هکله باندې هغه ژمنه وعده خو یې ډېره کلکه وه چې ښوونځي به حتماً خلاصېږي، خو دغه د چمتووالي مسایل زیات کړل. په دې کې ځینې ملاحظات او څه بحثونه شته چې کیدای شي د ځینو مشکلاتو په سبب باندې تر اوسه پورې ځنډېدلي، او لکه ده چې ویلي څه کار پرې روان ده، کار پرې روان وي. خو په عموم کې د اسلامي امارت له راتګ سره د ښوونځیو خصوصا د شپږم تر دولسمه پورې د دې خلاصون په هکله باندې مخکې له مخکې نه داسې ښکاري چې یو څه د ذهنیتونو منفي کولو باندې د بعضو کړیو له خوا نه کار سوی و. هغه په دې معنا مثلا چې ذبیح الله مجاهد صاحب ویلي چې د ښوونځیو په جوړولو یا د ټولګیو په جوړولو باندې په دې باندې موږ مصروف یا د ترانسپورت د تهیه کولو په سبب باندې او یا د نصاب که سم معلومات ورکړل سوی وای، نو د ما څه یادیږي د داود خان د وخت ښوونځي د ما یادیږي. په هغه وخت کې لا د نجونو د هلکانو ښوونځي جدا و، او هیڅ کله د افغانستان په درسي سیستم کې داسې حالت نه دی راغلی چې ښوونځي دی د هلکانو د نجونو سره ګډ دي. په پوهنتونونو کې سره ګډ و. دلته ذهنیت داسې جوړ شو چې داسې وښودل سل چې دا هلکانو نجونې سره ګډې وي، او بیا اسلامي امارت دنده ورکړله مسؤلینو ته چې د دې لپاره نو داسې سیستم جوړ کړي چې صنفونه جدا سي او بیا مکتبونه جدا سي. حال دا چې دا له اول نه جدا و. یو خبر دوم د ترانسپورت د تهیه کولو په ارتباط باندې چې خبر وسوله، واقعیتونو ته که وګورو ښوونځي هر چیرته په هر سیمه کې شتون لري، او هر چا خپل اولادونه هغه ښوونځیو کې اکثرا شامل کړي چې کورو ته ورته نږدې وي، نو هغو ته د ترانسپورت ضرورت نه پیښیږي. که پیښیږي هم ډېر کمو خلکو لپاره به وي، خو که د ښځو لپاره د تحصیل یا د زده کړو په وخت ترانسپورت ته اړتیا خبر وي، هغه نو بیا د پوهنتون د محصلینو لپاره ورته اړتیا ده. څه په دې باندې باید کار سوی چې پوهنتون ته کومې جوړې ځي، نو د هغو لپاره ترانسپورت بندوبست یا نیول سوی یا وروسته له دې نه ونیول سي، هغه بیا یو مسله دلیل ده. او د نصاب مسله ګورئ، په ښوونځیو کې څو برخې مضامین موږ لرو. مثلا ساینسي مضامین دي چې هغه ټولې دنیا کې تقریبا سره ورته مسایل دي، هغه نصاب کوریکولم یې. اجتماعیات تاریخ و جغرافیا تقریبا مشخص دي، او تر څنګ لسان دي ژبې دي هغه دغه رقم. پاتې شوه خبره د عقیدې بعض مسایلو یا بعض مفرداتو ته به ممکن ضرورت یې چې اصلاح سي، تعدیل سي، کیدای سي کم وي پخوا کې نوي مسایل هغه نوي ضروري اړین مسایل چې ژوند پورې د مسلمان دنیا ژوند پورې آخرت ژوند پورې ارتباط لري هغه اضافه سي، خو هغه دومره زیات وخت ورته ضرورت نه و. یعنی نینې و څلورمه خبره چې ما یې خبر وکړل، هغه ویل چې موږ د ذهنیتونو په جوړولو باندې چمتو یو. دا خبره قابل د تعمق ده
ذهنیتونه ګوري د ښوونځیو د خلاصون په هکله دوه ډوله ذهنیت دي. ملت تقریبا اکثریت خصوصا هغه ملت چې غږ لري، آواز لري، یعنی رسنیو کې غږ لري، په تلویزیونو کې، په د مجازي نړۍ د انټرنیټ کې دلته غږ لري، دوی ټول د ښوونځیو د خلاصون طرفداران دي. صحیح ده؟ بله. نو چې خلاصون طرفداران دي، دوی چې کوم غږ پورته کړی دی د مکتبو د خلاصون لپاره نړۍ ته دا غږ خپور سوی ده، او تقریبا د افغانستان اسلامي عمارت د سیاسي وضعیت په ارتباط نړیوال ذهنیتونه څومره منفي شوي دي، هغه دغه غږونه ګوره ډېر اثر پرې لري. دغه مثبت د ما خبرې پاتې کېږي، نو دا د مثبت اړخ اثرات بیرته منفی تمام شو اسلامي امارت د سیاست مقابل کې. د دې لپاره چې خلک وایي چې مکتبونه دې خلاص شي، نو دنیا مو دا غږ را شروع کړه چې دا دې خلاص شي، او دا خلک هم وایي چې خلاص شي، نو ولې نه خلاصیږي؟ مقابل کې هغه منفي نظریات چې وو، دا باید له بنیاد نه وسپړل شي، وڅېړل شي. ګورئ، موږ تاسو داسې خبرې واورېدلې چې د نجونو مکتب سره حتی مخالفت بعضو افرادو په سطحه باندې موجود و، حتی بیا له هغه نه وروسته د علم زده کړې په هکله، د عصري علومو زده کړې په هکله باندې داسې نظریات واورېدل شول چې هغه ډېر زیات د تیارو وختونو هغه نظریاتو. قرآن کې ډېر روښانه ده دا مسله، په احادیثو کې، د اسلام په تاریخ کې، په ټولو کې، خو هغه ذهنیتونه دومره مخالف چې هغه برداشت مشکل ده. او که مجاهد صاحب ویلي چې ذهنیتونه په اصلاح یو، که دغه ذهنیت په اصلاح باندې کار روان وي، خو دا ډېر ښه خبر ده. مننه، ژوندي اوسئ. قاضي صاحب محترم، همدغه مسله کې پاتې کېږو، د ښاغلي مجاهد څرګندونې په ترکیه کې څه پیغام ورکوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. مجاهد صاحب خو په ترکیه کې هر اړخیز خبرې وکړې، همدغه د ښوونځیو برخو ته یې که راسو، ځینې خبرې د افغانستان دپاره متوجه وي، ځینې خبرې د اسلامي نړۍ د توسیع وي، د اتفاق او وحدت خبرې وي، د اسلامي نړۍ په سطحه باندې د یو کنفدراسیون ته ورته، او یو ټولنې وړاندیز یې وکړه، د ناټو غوندې او د دوارسا غوندې د پیمان غوښتنه یې وکړه، تر څنګ امریکایانو باندې غږ وکړه چې که تاسې عمارت په رسمیت وپېژنئ، معنه دا چې اسلام یې په رسمیت پېژندلی دی. د نجونو په اړه باندې، د افغانستان د سیاست په اړه باندې، څومره چې د نجونو په اړه باندې خبرې وي، ما ته خو د ده دا خبرې ډېر امیدواروونکې وي، ډېر صراحت پکې و، او ډېر تاکید پکې و، په ډېر صراحت، په ډېر تاکید سره به ویم چې د نجونو ښوونځي به پرانیستل کېږي. بله، او حتمي ده، حتمي به پرانیستل کېږي. د دې خبرې تر شا، چون دا خو د عمارت ویان ده، بله، یعنې دا د عمارت پالیسي ده، د عمارت پالیسي ده، نو ماته داسې ښکاري چې په دې اړه څه پرمختګونه شوي دي، او د پرمختګونو په نتیجه کې مجاهد صاحب ته وظیفه ورکړل شوې ده چې دغسې خبرې د عمارت د خوند وظیفه ورکړل شوې ده چې ملت ته او دنیا ته یو زیری هم ورکړي، او دغه ستونزه هم نړۍ سره شریکه کړي چې نه دا موضوع بارېږي. او زه هم په دې باوري یم، دا د ما منطق نه مني چې د نجونو ښوونځي دي د ډېر وخت دپاره دایم دپاره بند پاتې شي. دا ممکن نه ده چې په یوویشتمه پېړۍ کې په دغه سیاست سره کړه چې موږ تاسو په کې ژوند کوو، چې دنیا د مریخو د اتارو د تابع کېدو ارادې لرو، په مریخ دپاره نقشه جوړوي، په سپوږمۍ کورونه جوړوي، موږ د په دغسې شرایطو کې د نجونو ښوونځي مکاتب به بند کړو، د یو فردي مخې دې ونیسو. په مجموع کې د ده خبرې ماته امیدواروونکې وي، د امید ټکي پکې و، دا د عمارت نظر ده، او د نړۍ فشار هم ده، د افغانانو فشار هم ده. د پرون زمونږ د یو د افغانستان دپاره د ملګرو ملتونو د ځانګړو استازي سره ملاقات و، هغې په ډېر صراحت سره وویل چې د نجونو موضوع د نړۍ دپاره په بحران او په یو مهمه موضوع باندې اوښتې ده. هغه وایي چې موږ هر چا نه د افغانستان دپاره مرستې غواړو، هغه ورته وایي چې په افغانستان کې وضعیت خراب ده، او د نجونو مکاتب بند دي، او د بیان ازادي نشته ده، او بشریت ته چې څنګه احترام په کار ده هغسې نشته ده، نو موږ دغسې هېواد سره څنګه مرستې؟ یعنې نړۍ ته دا په یو سره کرښه بدله شوې ده؟
نړۍ په دې اړه باندې په دې موضوع باندې امارت نه خفه ده ګیلمنه ده او تر څنګ د ځینو هیوادونو د پاره واقعا سره کرښه ده ځینې هیوادونه دغه اوسنی وضعیت دا زغمنګ نه شي او زما برداشت دا ده که چیرې خدای مکړه دا ستونزه اوږدیږي د فشارونه به نور هم ډیریږي د رسمیت موضوع خو بیا طرف ته شیخ به بیخي نه کیږي امارت خو به هیڅوک په رسمیت نه پیژني حتی هغه بشري مرستې چې کیږي دا به هم قطع شي او په دې به م اکتفا ونه شي لکه دا و چې د امریکا د خوند یو طرفی غندې شو چې د امارت په ځینو مشرانو باندې به تغیرات او د ویزو بندیز کې خود شي ممکن دغه موضوع پراخه شي نن امریکا د غږ وکړه زه مطمئن یم چې سبا د امریکا متحدین هغه خصوصا دغه د ناټو غړي هیوادونه چې افغانستان کې د دوی ماموریتو تقریبا شاخه 50 هیواده وو ممکن د امریکا په طبیعت سره او د امریکا په د خوښۍ په خاطر باندې یا د امریکا په اقتفا باندې هغه هم دغسې یو غږ وکړي چې د امارت مشران باندې د ویزو د بهر د سفرونو بندیزونه د اکاونټونو د بانکونو موضوع د سفرونو موضوع دا کی خود شي نو دا موضوع د امارت پر مهمه ده ما بیا مختنه د امارت چارو کنه دا چې راځي د مکتب په پرانستن کیږي حضور پرانستې ځکه که سبا تاسو پرانیزئ بیا به ورنو دنیا وایي چې دا د امریکا په فشار د غربیان په فشار باندې پرانستن د نړۍ مزاج ته وکتل فشار باندې راغلی هغه محبوبیت او هغه مینه چې د افغانانو ده دا به پاتې نه شي کوروات مننه مفتي صاحب محترم ستړي ماسی ښه راغلی همدغه مسله کې پاتې کېږو ښاغلی ذبیح الله مجاهد په ترکیه کې د اسلامي عمارت دریز بیان که هغه دا و چې نجونو ښوونځي به پرانیستل کېږي خو څو شرایط یې وویل د نجونو لپاره درسي ټولګي او تدریسی ټولګي په بخښنې سره ترانسپورت او ځینې نور مسایل هم یاد کړل دا څه پیغام ورکوي بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه تاسو ته ښاغلو میلمنو ته او درنو لیدونکو ته محمدي صاحب دغه خبرې موږ له نن تقریبا څو میاشتې مخکې په دې رسنیو کې کړي دي چې یو هغه څه دي چې رسنیز کیږي او نړیوالو ته انعکاس کیږي نړیوال برداشت تر کې هغه څه دي یو د اسلامي امارت د پالیسي حقیقت دی نو اسلامي امارت په پالیسي کې په حقیقي پالیسي کې د نجونو د ښوونځیو د بندیز یا بندیدو کوم دریز نه لري یوازې ځنډول شوي دي نو موږ بار بار د په دې باندې تاکید کړی په دې مو ټینګار کړی چې ولس دې د ځنډولو او د تړلو ترمنځ توپیر وکړي ځینې عوامل شته دي چې ځنډول کیږي دغه ښوونځي د ځینې عواملو په وجه باندې او مجاهد صاحب دا خبره اوس رسنیزه کړې ده ولس ته د قناعت ورکولو لپاره یو نړیوالو ته د قناعت ورکولو یو ادرس په موخه باندې دا خبره کړې ده چې ښوونځي حتما خلاصیږي نو دا د اسلامي امارت رسمي دریځ دی او دا حتما په کې د تاکید ټکی دی چې خامخا به خلاصیږي خو د یو څه یا د یو لړ ستونزو د حل کولو نه وروسته نصاب یو خوای دی درسی ټولګي چې ډاکټر صاحب مخکې په خپل بحث کې وویل چې د داود خان له واکمنۍ څخه زما یادیږي چې په افغانستان کې ټولګي بیلو او ځینو کسانو ذهنیت جوړونه هم اشاره کړې ده مجاهد صاحب هره برخه باندې به وغږېږو یوازې دا لکه جوړېدو په دې معنی نه چې په فزیکي لحاظ د یو ټولګۍ جوړ شي هغه درسي ماحول برابرول هغوی لپاره د درسي توکو برابرول هغوی لپاره هغه معیاري درسي ټولګي برابرول دا د ټولګي د برابرولو یا د جوړولو محتوا ده او نصاب کې ستونزې شته دي محمدي صاحب تاسې به په هره څانګه کې مطالعه کړې وي موږ تاسې په نصاب کې د فرهنګ په نوم باندې یو څه یو مضمون درلود نو په هغه کې هغه څه څېړل شوي دي چې هغه د موږ په فرهنګ تپل شوي مواد دي او د موږ د فرهنګ کومه برخه نه تشکیلوي او هغه د افغانانو په فرهنګ باندې ورتپل د افغانانو فرهنګ سره خیانت دی مفتي صاحب همدغه نصاب د هلکانو په ښوونځیو کې هم تدریس کیږي څنګه هلکانو ته مجاز دی او نجونو ته بیا مجاز نه دی هغه قشر چې هغه د یوې ټولنې مهم قشر تشکیلوي یا مهمه برخه تشکیلوي هغه نجونې دي لکه ټولنه په اسانه په موږ او تاسې غوندې ټولنه په اسانه تر پښتنو لاندې راتلی سي هغه د موږ او تاسې د اوناسو طبقې له ادرس نه کېدلی سي نو اړینه دا ده چې نصاب د هغه متضرر قشر دی هم متضرر قشر دی په هر چوکاټ کې موږ اوس تنها فرهنګ په لحاظ ما مثال درته ویل کنه اوس مثلا په تاریخ او جغرافیه کې
جغرافیه کې تاسو کې مطالعه کې په اکثره برخه کې لکه اړینه دا ده چې یو ولس یا یو ټولنه د خپلو جغرافیوي محدودیت سره آشنا وي، دغه څرنګوالي سره آشنا وي، دغه په قوایفو باندې پوه وي. د دې پر ځای مطلق امریکا پکې مطالعه شوې ده، پکې څېړل شوې ده، تاسو پام کړی وي نو اکثر برخې همدې تشکیل کړي چې د امریکا جغرافیه ده او د امریکا د ولس تمدن دی او د امریکا هلته جغرافیوي څرنګوالي باندې پوهېدلی دي. نو دغه څه نه دي چې باید یو ټولنې وزغملی شي. ټولنې لپاره لومړیتوب هغه څه لري چې خپل جغرافیې سره بلدتیا ولري او د خپلې جغرافیې څرنګوالي له نورو جغرافیو سره مقایسه کړي. دا نه چې یو بله جغرافیه د ځینو مثبتو ټکو پر اخیستو باندې په یو چا باندې ومنل شي او فکر همداسې جوړ شي چې په هماغه جغرافیه تمدنونه موږ ته د اهمیت وړ وي. په تاریخي لحاظ باندې ګوري، موږ دا تکراري خبره ده چې کړې ده په تاریخ مضمون کې، د صلیبي جګړو په نوم باندې موږ او تاسو په اسلامي تاریخ کې اوڅه لرو. په دغه صلیبي جګړو کې اسلامي ټولنې یا اسلامي اړخ ډېر څه لاسته راوړنې درلودلي دي، او له بده مرغه په دغه نصاب کې د دغه جګړو منفي اړخونه راخیستل شوي دي چې مسلمانې ټولنې یا اسلامي ټولنې پکې دغه تېروتنې وکړې یا دغه تاوانونو ضرر یې پکې ولیدې، دا یې ولیدې، دا یې ولیدې. یعنې هغه قشر چې هغه سبا لپاره د خپلې ټولنې د دفاع لپاره یو مثبت پس منظر ولري، مثبت بګراوند ولري، دغه لمنځه وړلو لپاره پکې کار شوی دی، او دا د فکری جګړې او اړخ دی. او ذهنیت جوړونې ته کراسو ذهن جوړونه دوه اړخ لري. لبد مرغه په افغانستان کې د ښوونځي او د مدرسې ترمنځ فاصله د کمونیستي رژیمونو ایجاد دی. تاسو به څېړلي وي په دې جغرافیه باندې داسې یو څه تیر شوي دي چې هر ملا یا هر طالب د ټولنې تر وروسته پاتې قشر باندې پیژندل کېده. یعنې داسې یو څوک پیژندل کېده چې هغه له هیڅ تمدن سره آشنا نه ده، او ښوونځي والا یا مکتب والا زموږ او تاسې وګړی هغه کافر پیژندل کېده. هر هغه چا به چې مو ښوونځی ویلی یا به یې ویلی، هغه د کافر په نوم پیژندل کېده. هغه څو چې کمونستانو دلته ایجاد کړه، او هغه ذهنیتونه اوس په خلکو کې عرف ګرځېدلي، یو غلط مشهور ترې جوړ شوی دی. دا اړخ دی چې ذهنیت سازي باید وسي د ټولنې، چې دغه شی له منځه لاړ شي. ښوونځی یو اصل دی او د ټولنې د پرمختګ لپاره بنسټ دی. د دې منل په هغه چا باندې چې هغه په هغه فکر باندې تر اوسه پورې وي، نو دا هم وخت غواړي، هم کار غواړي. دویم اړخ، نړیوالو ته ذهنیت سازي په دې معنا چې نړیوال په دې قانع شي چې د ښوونځی خلاصون لازمي او حتمی ده. د اسلامي امارت پالیسي دا نه ده چې ښوونځی دې تړلی وي، و ځنډول شوی دي. مثبت اقدام لپاره یې، د مثبت پیشرفت لپاره یې، مثبت پرمختګ لپاره ځنډول شوی دي، او دا د هر نظام مکلفیت دی چې د مثبت پرمختګ لپاره یو څه وخت ولري. د هرې پروژې لپاره یو څه وخت اړتیا ده چې هغه د ښوونځیو د ښه جوړښت لپاره هم دی، ځکه تاسو به یاد وي د امارت غړي شیخ شهاب الدین دلاور صاحب په اولو کې دوه خبرې وکړې چې یو به داسې فوج ولرو چې په سیمه کې به ساری ونه لري، په نړۍ کې به ساری ونه لري، دویم داسې تعلیمي نصاب به ولرو چې په دې منطقه کې ساری ونه لري. دغه ته د هدف ته د رسېدو لپاره هم وخت ته اړتیا ده، هم کار ته اړتیا ده. موږ ځینې مثالونه مې چې نصاب جوړېدل غواړي، درسي ټولګي جوړېدل غواړي، مثلا که وخت وي محمدي صاحب ډېر بیا درته راځم. ډاکټر صاحب، د مفتي صاحب خبرې درته د قناعت وړ دي؟ او مفتی صاحب خو ډیر مسایلو بنیاد اساس ده د اسلام نظر روحاني واچوله، او تر څنګ واقعیتونه مې له کوم مشکلات ستونزې تیوي کنه. خو زه دا فکر اضافه کوم چې په هر بخش کې چې اسلامي امارت مصروفه ده، هغه مصروفیتونه باید یو څه ښکاره انعکاس ورکړي. ګور دغه اوس زمانه داسې ده چې دنیا کې چیرته پټ مجلس دغه خبرونه راوځي، چیرته استخباراتي شبکې کوم فیصله غي باندې راوځي. یعنی دې نن ورځ په نړۍ په مجازي او حقيقي هغه کې مطبوعاتي فضا کې د پټ پټ کې دا شای نسته کنه. څه نسته نو خلکو ذهنیت جوړولو لپاره باید کوم فعالیتونه څه کوو هغه باید وښیو. مثلا نصاب لپاره چې کومه کمیټه ناسته ده، هغه باید اعلان شوی دغه نصاب کمیټه ده، دغه غړي دي، دغه مسایل باندې مصروف دي، عقلا میاس کې ورې هغوی یو غږ کړی وای چې په دغه میاس مو دغه مسایل بین دغه مضامینو کې دغه اصلاحات راوستل. دا وکړل مثلا که د بل بخش کې د فکر جوړولو په ارتباط باندې فعالیتونه رواني، هغه باید اعلان شوی وای. تر څنګه موږ اسلامي بدیل باید د مکتبو د ځنډولو لپاره ښودلی وای.
مثلا مکتبونه باندې خود دینی زده کړو لپاره دی، د نجونو د قرآن پوهنې لپاره دی، د اسلام له اساساتو د نجونو پوهاوي لپاره، د فقه لپاره، د مسلمان مکلفیتونو پاکله باندې دی لپاره څه برنامې جوړې سوي چیرته عملي سوي دي کنه؟ یعنی مقابل که هغه څه چې بنسټ د موږ د فکر او د عقیدې او د اسلامي پوهې جوړي په هغه کله خو باید یو څه پروګرامونه عملي سوي وای. یعنې هر څه زه د مفتي صاحب خبرې هغه اساسات تاییدوم، خو دا نور مسایل باید ښودل سوي وای. څه باندې څه مصروف یو، هغه باید دا سیاسي مسایل نه دي، ګوره دا ټولنیز مسایل دي. د دې سیاسي مسایل کوی ویل به مو چې دا دې کې څه رمزونه شته، څه خیر شته، په کې څه پټي. خو دا خو د ښکاره خبره ده، ټولنیز مسایل دي، علمي مسایل دي، د دې فعالیتونو ښکاره کول کې نو څه نقص کوم ښودلی وای که نه؟ نو په دې سبب باندې زه وایم چې عملي کار باید وسي، په دې اړه بلخ کې ستونزې کې مخامخ یو. د دې لپاره نن ګوره دنیا کې داسې فرصتونه چې د اسلامي امارات د حمایت لپاره رامنځته شوي او په افغانستان کې چې کوم فرصتونه رامنځته شوي دي، ګوره افغانستان ملت چې له اسلامي امارات سره په هر څومره چې فکري دغه اوس واټنونه کسته، خو چې دوی باندې خبر چې ټول د امارات تر څنګ خلک ولاړ دي، د امریکا په ضد ولاړ دي، د اروپا په ضد باندې درېږي، هغه کس چې بهر کې د اسلامي امارات ضد دسیسې جوړوي یا برنامې جوړوي یا ډلې ملې جوړوي، د هغه په ضد ګوره ملت ولاړ ده، هغه چا کوم چېرته توپک راخیستې د هغه په ضد باندې ټول ملت ولاړ ده. او تر څنګ نړیوال فرصتونه، روسیې اوس تاجکستان ته ویلي دي چې نور د اسلامي امارات مخالفین ونه ساتي، دا وشړل دي جنه. امریکایانو خپله د تبصیري د وزارت خارجه کې خاص استخباراتي ډسکونه یا برانچونه دا فیصله کړې ده، د خلکو ته یې ویلي چې د توپاکو د مقاومت نارې وایي، نور دغه غږ به ورې کېږي، دا کوم خلکو چې سیاسي غږ وکړه دغه داسې تبصره کېږي چې دا من حیث بدیل راپورته کړي د خلکو چې دا د مقاومت د توپک خبرې نور نسته. نو او د دغه خلکو چې د سیاسي مخالفت غږ راپورته کړی ده، دا که امریکا یا هر څوک تر شا ولاړ وي، خو د ملت په ذهن کې، د ملت په وړاندې، د ملت په نظر دا خلک منفور خلک دي، دا خلک من حیث مفسدین د وطن کې پیژندل سوي، دا خلک من حیث ازمویل سوي ناکامه څېرې پیژندل سوي، هغوی هم رد دي. یعنې داسې فرصتونه موږ خپل ته لاسه ورکړي اسلامي امارات بنان دومره فرصتونه چې شته، دې فرصتونه باید ښه صحیح استفاده وشي. د ملت څه څه غوښتنې، هغه غوښتنې چې اسلام هم هغه غوښتنه تاییدي، د افغانستان ګټې هم تاییدي. مفتي صاحب وایي چې هېڅ مخالفت نشته، دی د ځنډولو او بندولو تر منځ باید تفاوت وسي. توپیر خو شته، واضح خبره ده، ځنډ او بندول توپیر لري، خو اقلا د یو فیصدي په لحاظ باندې داسې درجه به درجه او څه عملي مسایل وښودل سي چې ملت مطمئن سي. ګوره پرون به تاسو خبرو کې اورېدلي چې 90 نفر هغه افغان اکثریت چې افغانانو د یونان پولیسو چې راویستلي دي له هغه نه سره دلغاړه که نه، یعنې هر افغان داسې سړي زل ټوټه ټوټه کېږي چې له هغو خلکو نه جامې ویستل سوي دي، هغو کې به خامخا هر څوک او د هغو سپکاوی څه وایي، هغوی وهل سوي، ټکول سوي، اکثره زخمیان دي، اول ته پراته دي. د افغان ده ګوره موږ چې د افغانانو د خیر ښېګڼې لپاره، د رفاه لپاره، د اسلامي شریعت د تطبیق لپاره، د افغانانو لپاره، د افغانستان لپاره نن مسؤول ګرځول سوي وو، نو خو هغه افغانان چې واقعا سل فیصده خطر سره مخامخ دي، له بې عزتۍ سره مخامخ دي، دغه رقم د نورو افغانانو هغې خواته د تګ هغه مخنیوی په داسې معقول شکل سره چې په ذهني او فکري لحاظ خلک وایي چې دغه وطن مې هم مرګ به مې دلته وي، هم به مې ژوند دلته وي، هم د دې وطن لپاره څه څه قرباني مې لاسه کېږي، هغه ورکوم څه خدمت څومره لاسه کېږي ورکوم، او څومره ستونزې چې زه ګالم، زه صبر تحمل پرې کوم تر څو وکولی شو د خپل امارات تر څنګ دا مشکلات سره حل کړو. یعنې خلک ذهنیاً وزغمي دغه مشکلات، هغه شي ته خلک لیواله نسي چې بیا لاړ شي په هغه رقم بې عزتي باندې ورسره برخورد وسي، او دا بیا په ټوله کې د افغانستان نوم پکې راغلی ده که نه. نو په دغه لحاظ باندې زه وایم چې په عملي ساحه کې که ټول سل فیصد یوارې نه کېږي، خو له یو فیصده شروع شي، په دغه یو کال او دوه میاشتو کې کېدای شي چې اوس شل دېرش پنځوس فیصده عملي کارو ته موږ پرمختګ سوی وای، او خلکو بالکل اعتماد راته، یقین راته، په دې سره کېدای شي چې دا مشکل ډېر کم شي، او اسلامي امارت وکولی شي د خپل سیاسي غښتلتیا په نړۍ کې د خپل سیاسي هغه واکمنۍ د ښودلو په ډګر کې هم یو ملي حمایت ولري، د ولس غږ ولري. ګورې دا دغومره رسنیو کې چې د منفي اوازونه خپرېږي که نه،
دا اثر به نیمک پیگو خو دغه ټول مثبت سی دا به ډیر بل رقم قوت ده دی که بیا به نه امریکا ته هم مخالفت کوي سی نه به اروپا کوي سی نه به بل دښمن درته د سی جوړوي سی ول ټول پیګ دا ملت ټول سره یو غږ ده بیا نو هیڅ هم نسو کولی یعنی ملت اوس لري سوای ده ملت لري نه ده ملت هغه خلک چې ګوري بیا هم له اسلامي امارات نه دی تیر خو د اسلامي امارات له خوا نه باید قدمونه واخیستل سي او چټک واخیستل سي کنه یعنی غیګ پرانستل سي غیګ من انشاءالله پرانستل سوی ده د څه ډیر هغه نسته کنه ستونزې نسته مګر وړې وړې باید حل سي ډیر د څه بنیادي مسائل نسته ګوره نن سبا امنیت څه دا ډیر غټ خبر ده چې دلته خلک په ارمان باندې وکنه له جنګ خلاصي وي مثلا ډیر نړیوال افغانستان باندې تورونه چې مخدرات دا مسائل خلاصوي دي منه درانو لیدونکو اوس هم لنډه ده مالرو درانو لیدونکو بیا هم کراغلاس تاوی خبر خپرونه دوام لري قاضی صاحب تاسو مخکې د امریکا له لوري د اسلامي امارات په چارواکو بندیزونو ته اشاره وکړه اسلامي امارات خو یې شته پلمې دي امریکا په پلمو پسې د نجونو مکتب او یا د ښځو حقونه داسې مسایل پلمې ګرځولې دي او دوی د اسلامي امارات په چارواکو باندې بندیز لګولی دی ګورې د هغون منو هم افغانان مني هم نړۍ مني چې په افغانستان کې د شپږم نه تر دوهمه پورې د نجونو د زده کړو دغه مکتب بنده ده ده په دې نه هېڅوک انکار نشي کوی د هغون مني چې په اداراتو کې د ښځو ونډه کمه شوې ده اما ټولو ته معاش ورکول کېږي په کور باندې واقع دا ده چې د افغانستان نیم نفوس ښځې دي او د افغانستان د نیم نفوس ټونګ دا په کور کې نیمه شوی دی د وطن د خدمت دپاره د دوی د استعداد نه ګټه نه اخیستل کېږي ډېره کمه فیصدي ده په عامې روغتیا وزارت کې شته دي دا واقعیت ده چې شته د کورنۍ چارو وزارت په څو ریاستونو کې شته معارف کې په ابتدایي برخه کې نجونې یو استادانې ورځي خو په افغانستان کې خو په سلګونو ادارې دي په دې ټولو ادارو کې ښځې مصروفه وي کار یې کوي خدمت یې کوو او افغانستان خو وروسته پاتې هېواد ده زخمي شاته پاتې په هره برخه کې خدمت ته ضرورت لري نو دا واقعیتونه دي دا موقعیت ده چې څنګه چې د غني په وخت کې وه څنګه چې د کردي په وخت کې وه رسنۍ هغسې ازاد کار نه شي کوی قیودات ورباندې ښودل شوي دي دا قیودات زه نه وایم نه د دې طرفدار یم چې د غني وخت د ایډیانو وخت و یا د کردي وخت د افغانانو د خوښې وخت و په هغه وخت کې م ستونزې وي ډېرې زیاتې ستونزې وي فحشا ته کار کېده بې حیا ته کار کېده دې ته کې جاسوسي کېده د افغانانو د عنعنت فرهنګ په ضد باندې خپرونې کېدې خو او د دې معنا دا نه وه چې اوس د دومره قیودات کېښودل شي چې یو څوک دې حتی خبره هم نه شي کوی واقعیت دا ده چې ستونزې راپیدا شوې دي نو و د هر څه چې موږ وینو په جغرافیه کې ستونزې وینو اسباب وینو نو چې دا اسباب وینو که امریکا هم دا خبره کوي که امریکا هم دا خبره کوي او واقعیتونه هم موجود وي نو بیا خو موږ د چا زړه نه دی سري کړی اشقق د صدره هو موږ د چا صدر سي نه دی سري کړی تور چې د دې په دې نه څومره خباست ده زه په دې ښه پوهېږم چې امریکا په افغانستان کې ماتې وخوړه ناټو ماتې وخوړه دا ماتې د امریکایانو دپاره د زغم وړ نه وه د نټو دپاره د زغم وړ نه وه غوسه یې شته کینه یې شته د عمارت سره دښمني غواړي هیڅوک نه غواړي چې عمارت د نیکنامه وي عمارت د امریکا د ماتې نه وروسته په غونډه افغانستان کې حاکم وي او په تمامه جغرافیه د دوی حکومت وي اقتصاد د ښه وي صحت د ښه وي خدمات دې وي ورته ځکه که دا شیان شو بیا خو معنا ده چې د امریکا ماتې نوره هم ژوره کېږي اوس هم ماتې دي او که دا بریاوې د عمارت په نصیب باندې شي او ستونزې ورته نه وای خو معنا دا ده چې په افغانستان کې واقعا هم روسان هم امریکایانو ماتې وخوړه هم انقلاب کامیاب شو هم د افغانانو د خوښې نظام راغی او امریکایان دا کار نه غواړي نو بهانې به هم کوي بهانې به هم کوي خو راځئ هغه څه چې ظواهر دي هغه څه چې دغه بهانو دپاره یې دې بهانو ته بهانې پیدا کړي دي پنګمو ته پنګمې پیدا کړي دي هغه د منځه ویسو د نجونو زده کړه دا یو فریضه ده دا د افغانانو د دین سره د افغانانو د فرهنګ سره د افغانانو د عرف او رواج سره په ټکر کې خبره نه ده
امارات هم وایي چې موږ مخالفه نه یو. زم د خبر کوم زمر چې د امارات د روح روان خبر يم د امارات زند کسان پنځه نوي فیصده وایي زه منه نه نوي اشاره نه نوي فیصده د امارات چارواکي د زده د نجونو زده کړې غواړي د زړه پرې دردېږي په دغه د اوسني وضعیت باندې خفه دي او چې مجاهد صاحب دا خبره کړې ده چې دا به زر پرانیستل شي دا زموږ دپاره شخص زما دپاره امیدواروونکی ده ځکه دا دغسې یو کار ده چې امارت ته هېڅ ګټه نشته ده نه یې ورته دنیوي ګټه شته نه یې ورته اخروي ګټه متصوره ده خو ستونزې ورته ډېرې جوړې کړي دي ستونزې ډېرې جوړې کړي ورته بهانې نړۍ ته بګوت ورکړي دي نو بنا د امارت چارواکي به ډېرک ته متوجه شي او دغه موضوع دومره نه وای ژوره کړې دومره عمیقه کړې نه وای افغانستان فتح شو فاسدانو مفتدانو غدارانو خیانانو جاسانو د پردي نوکران ووتم او دا کار کېده افغانان د زړه د عمقه په دې انقلاب باندې خوښ دي چې هغه پخواني جاسانو غدارانو غاصبانو د پردي نوکرانو هغه چې امریکا ته به ودرکوو چې دغه پنځه نفټنه بند دا کوچنی ده تر دې نور غټ وبروي دغسې د پردي نوکران د دې نه افغانستان فارغه شو خو دغه اوسنی وضعیت دې ته هم ځورېږي دوی وایي چې نه به داسې وضعیت راشي چې هم زموږ دیني ارزښتونه زموږ معنوي او فرهنګي ارزښتونه هم خوندي وي اوسنی دغه حجاب هم وي خو زده کړې هم وي نړۍ ته په لاسرسی هم وي ساینس هم وي ټکنالوژي هم وي پرمختګ هم وي اقتصاد هم وي وږم نه وي تږم نه وي ځکه چې ګورې هر څه تر مقابل نه کېږي خو د فقر سره نه کېږي یو سړی چې وږی وي هغه هر ګنا ته اقدام کوي نو حکومت باید هر اړخ ته متوجه اوسي یو اړخ ته نه مننه مفتی صاحب مخکې مو هم خبرې پاتې سولې د میلمنو بحث ته مو هم که تبصره درلودله مهرباني محمد صاحب مخکې خو د نصاب اړوند خبرې وې چې په هره څانګه کې ستونزې شته دي په نصاب کې وایي تاریخ او جغرافیې اړوند زموږ خبره وروسته السنه کې عمیقه ستونزه ده په ژبه کې چې هغلته د قوم پرستۍ لپاره قوي کار کېده چې دواړه قومونه هغه مطرح قومونه چې هغه دوی ورته د دواړو ترمنځ د اختلاف ور بلا و د دواړو ترمنځ اختلاف د غور تلمن و هغه د دری او پښتو ترمنځ د ستونز را پیدا کولو په نصاب کې موږ تاسې په ټولو سیمو کې د لومړۍ ژبې او دویمې ژبې تر نوم لاندې یو څه لرو او حال دا چې دواړه ژبې د افغانستان رسمي ژبې دي او دواړه لومړۍ ژبې دي هر افغان مکلف دی په دې باندې چې خپله دواړه رسمي ژبې زده وي هره ژبه ورته لومړۍ ژبه ده نو دا د دوی د موږ ویلی چې د اختلاف د پاره ونې د جګړې یو اړخ چې پکې جوړ کړی و نو نصاب ځینې عمیق یا بخښنې یا ضرر لرونکې ستونزې لري د دغو ستونزو د حل لپاره وخت اړتیا ده بله خبر قایس صاحب د رسنیو اړوند خبره وکړه چې یا به زما برداشت ناسم وي هر ډول چې وي چې بندیزونه پرې لګېدلي دي یا سانسور شوي دي هغه وخت ښه و نسبت اوس ته نو دوه اړخونه لري یو هغه فرهنګي خبرونې دي یو مثلا تفریحي یا تر څنګ یې خبریز خبرونې دي په دواړو کې اسلامي امارت د اړتیا وړ اقدام کړی دی ګوري په خبري لحاظ باندې به داسې څوک نه وي پیدا شوي چې هغوی خپل نظر د یو شخصي اختلاف په وجه باندې له رسنیو نه خپور کړي وي او اسلامي امارت یې مخالفت کړي ځینې وخت د دغه ادرس نه د بل چا غږ خپرېږي او اسلامي امارت دا درکوي چې دا غږ د ما د ولس نه ده دا غږ د ما د ټولنې نه ده غږ د افغان نه دی له یو بل ادرس نه دی صرف دا ویونکي ورته یو لاډ سپیکر ګرځېدلی دی نو د دغه لاډ سپیکر د لرې کولو لپاره او د غږ د پوهولو لپاره چې دا غږ د ما د ټولنې نه دی هغه د لرې کولو لپاره دی مکلفیت د هر نظامي تنها اسلامي امارت نه د هر نظام مکلفیت دی او که چیرې په مقایسوي شکل وګورو له همدغه سټیج نه خلکو خبرې کړي دي او تر ننه ورک دي دا څنګه ازادي وه په تېر نظام کې وو دلته خپل غږ پورته کړی یا د بل غږ پورته کړی هر شی چې خو تر ننه ورک دي در حقیقت نه لګېږي یا درسې نه دي معلوم نو دا کومه ازادي وه چا ته ازادي ورکول شوې وه په فرهنګي لحاظ باندې که چیرې اسلامي امارت بندیزونه لګولي وي نو له دغه رسنیو نه یو سیریال خپرېدی د تلسي په نوم باندې چې د موږ تاسې د فرهنګ سره مطلق په ټکر کې وو اول تا خپله قایس صاحب کېدی شي دا نه وای منلې چې په کور کې د داسې یو شی جوړ شي لاغه ټولنه دې جوړ شي چې کومه د هند له فرهنګ سره سر لګي
زموږ سیمه کې وړه جالبه ټوک په خسه موبایل والا ته څوک زنانه ورغلی وي چې موبایل راک او اخلمې ورته چې دغه موبایل ته څه کوي دور ته چې موږ زو ترکیه ته او هلته هغه د ترکی سیریال دغه درې مورچل په نوم باندې کوم څوک شلی دی غوي هغه اداکار چې هر څوک یې غنومې ورته اخیستي چې غته ورځو نو دور ته ویلې چې څه پروا کوي خو هلته ما زه راځه زه به اخسم ته دغه سه دواړه به په دې بازار کې سره ګرځو نو هغه ښځې جنګ ورسره کړي چې ته اوس څه راته وایي نو خو هلته هم دغه لپاره ځي چې اوس ته فلاني لپاره ورځې خو دلته به زه داسم ته داسې دواړه به سره لګیا یو ګوره په فکري لحاظ دا ټولنې دا شی نه سوی منلی او له بعده مرغه دغه وخت پارلمان موږ ته یو راپور داسې راورست محمدي صاحب په هغه وخت کې چې د وخت پارلمان د دغه تولسي د سیریال په اړه باندې غونډه نیولې وه اجنډا کې شامله وه او غونډه کې دا خبره کېدله چې دې ته لپاره پریکړه باید وسي چې دغه سیریال لمانځه نه مخکې نشر سي ښه ده که وروسته نشر سي دا موږ د پارلمان د غونډې اجنډا وه نو څه هیلې به دا ټولنې پورې تړلې وي یا کومه ازادي موږ ورته وویلی شو دغه څه دې ګوري چې په دې ټولنه باندې تپل سوي وو نو هغه ته د ازادۍ نوم ورکول فکر کوم چې دا به زما په نظر ناسم برداشت وي کوربت د دغو برداشتونو په تر سیوري لاندې پرېکړې باید یو څه تحلیل کو یو څه زغم ولرو وروسته لهغه نه بیا پکې خپل نظر مننه ډاکټر صاحب بل طرف ته د علماو په دې غونډه کې پاتلس ماده ایز پریکړه لیک صادر سه په دې پریکړه لیک کې د افغانستان اسلامي امارات رسمیت پیژندلو کې د اسلامي هیوادونو رول ډیر مهم وبلل سه دا غږ څومره له دې ادرس څخه مهم دی واضح خبره ده یو خو اهمیت دې غږ په دې کې ده چې د اسلامي علماو غږ ده او د اسلامي علماو غږ خو په اسلام کې موږ پیږو چې هغه زورور قوي غږ لوړ غږ چې د هر چا تر غوږو رسیږي او په مسلمان باندې اثر لري هغه غږ ده کنه نو اسلامي هیوادونو کې داسې مشران چې هغوی اسلام ته تمکین لري او ارزښت ورکوي اسلامي ورورولۍ ته او د اسلامي هیوادونو غښتلتیا ته ارزښت ورکوي نو باید د غږ واوري هغوی ومني او د اسلامي امارت په رسمیت پیژندلو کې دوی مخکښ سي متاسفانه ګوره یا بل ورځ په خبرونو کې راغلل چې سعودي عربستان اوکراین سره 400 میلیونه ډالر مرسته کړې ده همدغه سعودي عربستان ګوري تر ننه پورې دغه یو نیم کال افغانان لږیا زیات اقتصادي ستونزو سره مخامخ دي او بندیزونه دي د دنیا ما نه دی اورېدلي کنه پرته له هغه څه کله به کوم خرما یا کوم بل کارتن ورتن چې راستولي هغه هم خصوصي خیرات ولن راستولي دي په اسلام آباد کې چې د اسلامي هیوادونو نړیوال هغه کانفرنس جوړ سوغه ویلې سالته به صندوق جوړوي د افغانان د حمایت لپاره سیاسي ناستې به کوده به کو دغه ټول په ترڅ کې ما یو غږ واورېد چې کویت یو میلیون ډالر لکه سواده کړی و نور ځتیا صندوق مرګ سو هغه غږ مرګ سو هغه د اسلامي هیوادونو مشرتابه ناس مرګ سولې نو متاسفانه ډیر زیات د افسوس ځای ده چې اسلامي نړۍ کې داسې ادرسونه چې هغه د اسلام د حمایت لپاره علنن ودرېږي هغه په نشت کې حساب دي متاسفانه کورابات قاضي صاحب همدغه مسله کې پاتې کیږو د شپږو هیوادونو د دیني عالمانو په دغې غونډه کې اسلامي هیوادونو نقش ډیر مهم وبلل سو د اسلامي امارت په رسمیت پیژندنه کې رښتیا هم نقش مهم دی ګوري د افغانستان د اوسنی حکومت د پرت پیژندنې لپاره چې هر څوک غږ پورته کړي دا مهم ده هغه په هر کچه باندې وي او دغه شپږ هیوادونه د خو مقتدرترین هیوادونه دي د اسلامي نړۍ کې په ځانګړې توګه ترکیه داسې یو هیواد ده چې هم د ناټو غړې ده نیمه اروپا ده او نیمه اسیا ده فرهنګ دود دستور نیم اروپایی ده او نیم اسلامی ده ما ترکیه ده دی سفرونه کرده ده جان بکی کرده ده نو دوی مثبت نقش تر سرکوه شی ده دوی وظیفه هم ده او اوز چه دوی توجه دی ارخ تروه وقته ده دی افغانستان ده پر دی مارا ده پر مهم دستاور ده ده سوزیاد که چه دی هر خوانه د منفی غږونه پورته کېږي د هر خوانه د تعذیرو د انزوا
د تجرید غږو د پورته کېږي یو څوک پورته کېږي په تقریبا یو نیمه نړیوال کانفرنس کې د عمارت طرفداري کوي یا دا غږ پورته کوي چې دا د پرسپیکټ وپېژندل شي یا افغانانو ته د افغانانو ته په امریکایانو باندې په نټو باندې د بری مبارکي ورکونه کېږي یا د دوی د مبارکي او د دوی د فتحه ستاینه کېږي د دغسې هیوادونو دخوانه دا د عمارت دپاره ډېر مهمه بل تر دې مخکې اسلامي همکاریو سازمان هم ناستې کړې وې د هغوی غږ ته هم چندان چالبای ونه ویې او ځینې په دې اند باندې دي چې ټول د امریکا اشارې ته منتظر دي دا واقعیت ده ردې واقعیتونه وایي چې دي چې د اسلامي نړۍ اکثره چارواکي د امریکا ګوډاګیان دي د امریکا مسپوسې دي امریکا راوستې دي امریکا ورته خدای ښکاري د خدای نه نه ویرېږي خو د امریکا نه ویرېږي د خدای نه تمه نه کوي خو د امریکا نه تمه کوي د امریکا د خدای پاک نه په غیاب کې ویرېږي نه په حضور کې او د امریکا نه په غیاب کې په حضور کې ویرېږي د امریکا د خوښۍ باندې په همدغه سعودي چې د اسلامي نړۍ مقتدا هیواد ده د دین تې نشأت کړی دی موږ ته حج ته ورځو حرمین پکې دي هر څه راته مقدس دي د هغه زموږ د مقدسات پکې شته دي خو هماغه ځای نه په مخکې چې سعودي کې وم په هماغه وخت کې په مدینه منوره کې د سندرو د رقص تابیه نیونه شوې په طویف کې شوې وه اجازه راکړه د مفتي څه خبره راځه بیا حل لارو ته بیا درته راځه مفتي څه خبرو باندې څو مفتي ته زه نه پوهېږم چې هغه وخت چې موږ په دې ځای کې مبارزه کړې وه د فحشا په ضد د تمدنو په ضد د ډرامه په ضد باندې په مفتي څه به چېرته وه زه د شهني د صحنې یم قرباني یم هم شاهد یم هم هغه څوک یم چې په دې اړه مې ډېر کار کړی دی د تونسي ډرامې په هماغه وخت کې به چا نه مننه د تونسي ډرامې باندې ما دوه مضامین نشته شوي وو حکومت اعلان وکړ دا ډرامه باید بنده شي خو په دې تنظوم باندې چې موږ تاسو پکې ناست په دې زور ونه رسېده ما یو مضمون نشته که چې کردي وبېږنه خو ترسي وګټنه دا مضمون په وخت په هېواد اخبار کې خپور شو اوس هم شته په اراده کې مخپور شو او کردي صاحب په خپله خورم صاحب دواړه ژوندي دي په کابل کې دي خورم صاحب پرې غوښتی وو دا اخبار پیدا کړی وو چې ما ورته پیغور راکړی وو چې جمهور رئیس خو په وس دې ونه رسېده ډرامه بنده کې بیا خورم صاحب پرې غوښتی چې ګوره دغسې کار دی وکړه ډرامه دې منده نه کړه په زه دې پیغور ته ورته کړم دویم مضمون مې همدا و چې د کردي و د توسي ګډ مجبوریتونه ما په دې اړه مبارزه کړې وه د مطبوعاتو د ازادۍ دغه خو زه یم قرباني خو زه یم مفتي صاحب نه پوهېږم هغه تاسو چېرته وایي سور بندې شوم سور وویشتم سور دغه شوم زه ما دا خبره نه ده کړې چې هغه وخت کې میډیا ډېره ښه روانه وه ما دا نه مې کړې نه کومه زه نه پوهېږم د څنګه دا برداشت وکړم د دې ډګر قرباني زه یم فاتح زه یم د ازادۍ د بیان پرومبه ور په افغانستان کې چې د حق حق حقیقت را درچا کړی ده د امریکا د حکومت په ضد شعور د ورکړه سره زه یم د ډېر افتخار سره وایم د اوس نه چې مارت راغی ثبوت او اسناد موجود ده تاسو ارشیف ته ډک ده خو یو خبره ته باید پام وکړو چې اختناق دا د امارت په ګټه نه ده اوس موږ په یو کلي کې اوسېږو په یو قره کې چې اوسېږي د نور د یو ګاونډي اتحاد به م کوي د هغې مزاج به م کوي په روا مشروع خبرو کې به اتحاد کوي همسیتوب ورسره کوي قرداري به ورسره کوي دا اسلامي سیاست دا دغه یو برخه ده د فقه اولویات په نوم د فقه ترجیحات په نوم باندې موږ په فقه کې قوانین لرو هغه شی چې زموږ د دین سره په ټکر کې نه ده د مد فرهنګ سره په ټکر کې نه ده ګډ ټایم راځي او نړۍ ورته اهمیت ورکوي هغه باید په پام کې ونیسو چې وخت راسره پای ته رسېدلی مفتي صاحب د دغې ناستې یوه مهمه مسله په اسلامي عمارت رسمیت پېژندلو غوښتنه وه او دلته د اسلامي هیوادونو نقش مهم وبلل سه دغه غږ په خپل نفس کې څومره مهم دی محمدي صاحب د رسمیت پېژندلو لپاره موږ بار بار دا خبره کړې چې نړیوالې سیاسي اجماع ته اړتیا ده او دغه مسؤلیت او مکلفیت د امریکې په غاړه ده ځکه په نړۍ کې اکثر هیوادونه د امریکې اقماري هیوادونه دي که په اسلامي سازمانونو کې دي که غیر اسلامي سازمانونو کې دي د هغوی په محور باندې راڅرخېدونکي هیوادونه دي خو کله چې امریکا اوس په بهانه تراشۍ باندې له دغه مسؤلیته غاړه باسي یا ځان باسي د دغې دو اهدافو لپاره چې نړۍ ته قناعت نشي ورکولی یا خپل ولس ته او ملت ته قناعت نشي ورکولی موږ ویلي چې هغه کاذب دروغجن سیاست په وجه شل کاله یې دلته تعمیل کړی
نو اوس د اسلامي امارت اړتیا ده دې ته چې اسلامي ملکونو باندې غږ وکړي، چې اسلامي ملکونه د دغه سیاسي اجماع د رامنځته کېدو ادرس وګرځي او دغه په نړیواله سطحه باندې کار وکړي تر هغو د اسلامي امارت څخه د غږ بدرګه کړي او بالاخره یو مثبته نتیجې ته پکې ورسیږي. دا د اسلامي امارت مکلفیت هم دی او په عین وخت کې حق هم همدادی او هغه څه چې اسلامي هیوادونو ته ورلغاړي دي هغه یو مسؤلیت دی، ځکه په دې غونډه کې ترکیه یو خبره کړې چې د اسلامي امارت بریا د اسلامي نړۍ بریا ده. نو که واقعا دغه غږ د دوی د زړه له تل نه وي نو کار هم باید د زړه له تل نه ورته وکړي، ځکه ترکیه په اسلامي نړۍ کې مطرح هیواد دی، بلکې په نړیواله کچه یو مطرح هیواد دی په نن عصر کې. نو مثبته لاسته راوړنه ده او مثبت غږ دی، باید بدرګه شي د اسلامي دنیا به لبیک ورته ووایي، باید اسلامي نړۍ ورته لبیک ووایي. دا د هغوی مکلفیت دی، مسؤلیت دی، ځکه امریکا په دغسې کې پاتې راغلی چې یو سیاسي اجماع رامنځته کړي، یا خپلې سیاسي کمزوري وي یا نړیوال ورباندې بې اعتماده ول، هر څه چې و په دې کې امریکا پاتې راغلی ده. او دا بل ادرس چې اوس د دې لپاره چې اسلامي امارات ته د خپل سیاسي وطن برابر وساتي له دواړو قطبونو سره، نو اړتیا دا نه ده بللې چې اوس روسیې باندې غږ وکړي چې تاسې یو سیاسي اجماع رامنځته کوي، او هغه څه چې هغه مشترکات لري اسلامي نړۍ سره د مشترکاتو په پام کې نیولو سره په اسلامي نړۍ غږ کړی دی چې تاسې سیاسي اجماع رامنځته کړي تر هغو اسلامي امارات ته زمینه برابره شي په رسمیت وپېژندل شي. د قاضي صاحب خبرو اړوند البته زه نه غواړم په یو شخصي بحث کې چا سره ښکېل شم، زما هدف دا نه و چې قاضي صاحب تاسې مبارزه نه ده کړې، خو تاسې خپله وویل چې په دغه مبارزه کې موږ بندیان شوي یو، نه دا کومه ازادي د بیان ده چې یو ورځ بیان وکړم بیا د بندي شم، دا خو بیان ازادي شوه نه. او بل کچیر دغه مبارزه ته تاسو مشروعیت ورکوي، بیا زه بل څه وایم چې تاسو په دغه مبارزه باندې غشتہ نظام ته مشروعیت وربخلئ، که تاسو دلته دغه ډراماتیک مبارزه نه وای کړی نو هغوی ته په نړیواله کچه مشروعیت څه معنی؟ هیڅوک به هم نه ورسره په دې رسنۍ کې کېدای شي داسې څوک نه و چې هغه بې طرفه و، تاسو په عین بې طرفۍ کې د هغوی یو طرف درلود چې هغه ته مې یو مشروعیت وربخلئ، او دغه څه باید د پردې تر شا نه وي. په هغه وخت کې دلته مبارزه کول یا د مبارزې تر سیوري لاندې فعالیت کول دا هغوی ته مشروعیت وربخښي. مننه ډاکټر صاحب. یو یو وخت دقه وخت لرو ټولو مېلمنو ته، د حل لاره څه ده؟ څو وارې مې دا خبر کړي دي، نو زه خو وایم چې اسلامي امارت باید په ټول خپل داخلي چارو کې هغه اقدامات وکړي او عملي وکړي او ملت سره په ګټه وکړي، چې د ملت غوښتنې د افغانستان ګټې د اسلام ارزښتونه پکې راټولېږي، او د مخالفینو دښمنانو د نړۍ په کچه باندې د هغو د بهانو لپاره دلایل ختمېږي د بندګار وسي. قاضي صاحب د حل لاره ګورې، د مخکې د هغه مفتي ته جواب ورکوم. حديث شريف ده شي كان ابدا جهاد كان بيت حق عند تطن جائر دي جائر وجابر باچا پران دي جهاد ده بهترين جهاد ده ك سود باتن باچا پران جهاد اي ده دغي باچا دغي جبريت مشوره تركي قطعا ذ مفتي صد بيوي ما مفتي محترم الحمد لله که اسنا ته سره وړو کدی شي د ما په نیمه باندې به تا سره دغه نه وي او دې ته دغه ته نه ورځو. ما مبارزه کړې ده د قراج هېڅ پرانا کې مې کړې ده، په پنیره مې کړې ده، او په ډېر شهمت مې کړې ده. اوس د مومن خان مرخه مرار څوک په تورو باندې وهي، دا خو مېړانه نه ده. خبره تا ته راځم، زه د عمارت چارواکو به بیا هم غږ کوم، د عمارت چارواکو باندې چې څه به د نړۍ مزاج وکړي، خصوصا په هغه مواردو کې چې د موږ د دین او فرهنګ سره په ټکر کې نه دي، باید مدارا وکړو، باید ځینې حقیقتونو ته غاړه کېږدو، د نړۍ سره چې اوسېږو د نړۍ نه چې څه غواړو باید څه ورکړو ورته. مننه. مفتي صاحب د حل لاره څه ده؟ حل لاره سیاسي تعامل ته لاره برابرول، او هغه څه چې په راس کې متحده ایالاتو قرار درلود او دوی پکې پاتې راغلي دي هغه ته یو بل ادرس برابرول، هدف ته د رسېدو لپاره یو ځانګړی ادرس برابرول، دا د حل لاره د اسلامي په سیاسي لحاظ. مفتي صاحب، ډېری افغانان په دې اند باندې دي چې د نړۍ معقولې غوښتنې چې د اسلام سره، لکه څنګه ډاکټر صاحب وویل، قاضي صاحب وویل، اسلامي امارت ته ومني چې د اسلام سره ملي ارزښتونه سره په ټکر کې نه دي. دا خبرې د اسلامي امارت غږ دی، دا غږ د اسلامي امارات غږ دی چې له امریکا سره یا له نورې نړۍ سره بیروني نړۍ سره موږ هغه څه منو چې هغه د موږ ملي ارزښتونه او ملي منافع په خطر کې وانهچوي. مشروع غوښتنې وي، له مشروع ادرسونو نه موږ هغه ته تیار یو. اسلامي امارات دا خبره کوي، ولې نامشروع غوښتنې له نامشروع ادرسونو نه هېڅوک یې نه مني، هېڅ افغان یې نه مني، هېڅ امارات والا کس یې نه مني. سمه ده، دا د اسلامي امارات غږ دی. دا چې اوس نړۍ د پردی په مخ یو څو دی، پردی شاته بل څه، مثال موږ بار بار ویلی دا خواندم نه کې تکراری خبرې کنه، چې اوس نړۍ یو لیست تا درکې چې دا کسان په نظام کې شامل کړي، دا نظام ټول شموله ده او کنه شامل نه کنه، دا ټول شموله ده. اوس اول ما ته نه منو، او هغه سیدی چې موږ ملي منافع ملي ارزښت په خطر کې اچوي، هغه متضرر کیږي، نو څنګه د تزه مشروع لارو وایم؟
مشروع غوښتنو لپاره یو هغه څه دي چې د نړیوال کېدنو اصولو تر لاندې وي. ګورئ، هغه ځانګړې اهداف لري، ځانګړې طرحه ده، ځانګړی پروګرام دی. او قایس صاحب لا په کو کې چې په دې خواشینی نه وي، موږ مبارزې ته احترام لرو. ولې مبارزه د مبارزې په شکل باندې هغه څه چې محمدي صاحب اوس لکه دیو حدیث تر سوره لاندې و د جابر حاکم لپاره وی نه دیغه چې هلته شریعت نافذ وی، بیا حاکم جابر کولای شي ورته شریعت نه نافذ نظام د فاسد درنو لپاره تاسو ټول یو نه لري. مننه درنو لیدونکو، له تاسو هم مننه. زموږ د نن شپې تودې خبرې په همدې ځای پای ته ورسېده. تر بیا د خدای په امان.